دي بل حديث كي مدينة زيادة لك وزاحته وإن شاء الله بقفل زيكا غما سلزي كاركو. وكانت تقول وغيب داوي عائشة رضي الله عنها بداوي كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد ز أو بيغمبر صلى الله عليه وسلم من بد يولوخنا غسل كو يولوخنا يعني وبو بك برتيبي ومن بب يوزي غسل كو نغترف منه جميعا من بب يوزي لكن وبرا غسلي بل يوروات كي دي سرازي چه يعني خوش مزاجي بهم دي يوبل سر كولا يوبل تبوي ما تبريد بل ما تبريد ده حديث امام بخاري امام مسلم راوله ده هر اعتراض نه مخ کی په خبر باندې سوچ کو بیا بعد اگین بعد کسبلا کی انا پټی سره ولې نو بهرا ولا اول به خبر دې سکے سوچ بکے دا ته ګورم د پیغمبر حدیث بیان دا داګه دې بیبي خبره اه دا د وابیانو مسله ده پری دمړ وابیانو احناف او دیوبندیان او بریلیان او قیامت پوری موږ د کټکی ګردانو دا دا بس دا وابیان او دا دا احناف او دا دا حنبلیان او دا دا سعودي والا او دا دا پاکستان او دا دا انډیا والا څه دا مذهب تقسیم کړی چې د پیغمبر خبره راشي دا ټولو پیغمبر دی ولې ته نه مني خو په خوله دا دی چې الله د کتاب نه بعد صحیح کتاب صحیح بخاری صحیح مسلم دی خو دا حدیث هم پاګه کیږي هغه کیږي هو خو څه مطلب دی هغه کې دی خو دا خو مو چې شروع کې نو پوه شي چې د زړه کې بیماری شتي او بیماری هغه د پیغمبر تابعداري نه کول ما یو پیر دا مسله بیان کړې وه د واده د شپې آداب ما بیانول ډېر پخوانی بیان و ډېر پخوانی نو هلته ما بیا دا خبره ذکر کړې وه چې که چېرته دا خزه او خاون یو ځای غسل وکړي نو دا ثابت دي چې خزه او خاون یو ځای غسل وکړي عوام پرېږده بعض مولیانو او زما خبر نه مخکې نه شاته دی نه دی راغست منځ کې داسې یو منټ خبر هم نه وه هغې ته داسې کټ کړه او هغې ورکړو زما تصویر ورسره لګول وي د وابیانو مذهب ښه عوام اوس د دې مولیانو چې کوم عوام وي د هغو باره کې سب څه خیل خو به دوی نه زیات وي ځکه چې هغله عوام ناغو بلان دي استغفر الله استغفر الله لكم ولو يدوك دبك بلا روات ديش غورا اس خبرنا دا پيلم غورا اس خبرنا دا تيك تاك غورا اس خبرنا دا پردو خوصر گپ لگوا اس خبرنا دا پردو زنانو لغر تصویران غورا اس خبرنا دا پلارو کسو کی جنکو تا غورا اس خبرنا دا علکانو تا غورا چی گیرو بریتی نیرا خطری اس خبرنا دا چرس کس خبرنا دا بنگس کس خبرنا دا سود خورا اس خبرنا دا شراب کس خبرنا دا خوخبری خیلی سر الامبل اللہ یا اللہ توبہ استغفر اللہ خوخبری خیلی سر الامبل او دی کسی دی خیلی سر الامبل گنجائش شریعت ورکڑا دا تسو کی جبلی اعتراض کے او صرف گنجائش نه دی چې شریعت مسله بیان کړي چې او کېدی شي بلکې پیغمبر تطبیق کړي ده په خپله کړي ده ته د هغه نه زیات تقواداري ته د هغه نه زیات حیاناکي او ښځه او خاون هغه رشته ده هغه رشته ده چې الله وي دا د یو بل جامه ده قرآن کې وایي هن لباس لکم وانتم لباس لهم جامه ورته ولې ویلې ده یو تفسیر دا دی چی پا دی بدن تا نجدی شی چی دا که جامع دا نو دوی دی یو بل دا پارا دغا حیثیت لری یعنی دا خز خاون چی دی یو بل سر ملو شو کپڑے نی پا بدن باندی نو دی یو بل دا پارا جامع شی نو چوسی او خز دا خپل خاون بدن لی دی شی او خاون دا خپل خز بدن طول لی دی شی نو بیدل تا اولی مسئلہ دا سی گڑا وڑا شو چیارا لام بی بسنگ یوزی گنجائش شریعت ورکړه موتا غونې لري ورکړه او خزه خاوندې چې د یو بل سره کورواله کوي اخو سپاتې شو ها د یو ځل امبل غټه خبره کړه کورواله کول غټه خبره کورواله کول غټه خبره نو دا کوم خبره شو چې یو ځل امبل یو ده بل دې سره مینه محبت ډیری کې د خزه او خاوند په منځ کې الحمدلله زمونږ اسلام چې مونږ ته کومه طریقه د ژوند تیرولو خولې ده چې دا غینه ډیر غافلې دي کدا طریقې دي خپل کړه په جون کې بری سکون او مینه محبت آرام خوشحالي هر سبب کې راشي او کله چې دا طریقه معلومه شو دا د ډمانو د عشق مشک د قسینی
ټولي جالي مالي دی او دا په ټپو غزلو کې کی تراشا اسلام ول ولا چې څومره د مینې محبت طریقې موږ ته ښوولي دي چې ژوند کې زموږ مینه محبت راشي ښځې خاوند له هر هغه لار کولو کړې ده چې د هغې سره مینه محبت ډېرېږي یعنی تر دې دې ته وګوره دې ته سوچ وکړه دروغ ویل حرام دي خو که ښځه خاوند یو بل ته داسې خبره کوي چې مینه محبت پرې ډېر شي په دې کې دروغ ویل هم جایز دي یعنی دومره ګنجایش یې تاله درکړی څه ضرورت دی موږ ته چې موږ د هندوانو نه او د انګریزانو نه او د فحاشو خلکو نه د مینه محبت طریقې زده کوو او هغه مینه محبت نه دی هغه فسق او فجور دی موږ سره مینه محبت لارې شتې خو که چېرته یو څوک راولږي او دغه لار بیانوي نو بس دا بعض به پکې غوږونو له لاسونه ولي وي توبه یا الله توبه ته توبه د ټیک ټاک نه ولي نه وباسي چې توبه دلته وباسي او توبه د فیسبوک د جاخو نه ولي نه وباسي چې دلته وباسي ته به چې موږ بالکل خبر نه یو او نه د معاشرې د حالاتو نه الحمدلله زه ګورم په هغه علماو کې او دعاتو کې نه یم چې زه د معاشرې د حالاتو نه ځان نه خبرو الحمدلله ډېر هده پورې زه خبر یم د ځوانانو حالات زموږ د معاشرې مشران کشران راته پته ده دا چې زموږ په مخ کې ځان داسې دینداره دینداره کې که نه نو راته پته وي چې زه د دینداري په څومره اوبو کې ده اوس عایشه رضی الله عنها وایي ما پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د یو لوښي نه لامبل ته په اعتراضات کې دا خو اعتراض ته په ما نه کې ما تې لر که د منځ نه نه دا مسله د ابو حسان ده او نه د بل ده او نه د بل ده ما تې د منځ نه لرې کا ډایرکت په دې پیغمبر اعتراض وکړه دې څنګه د ښځې سره لامبي او یا ډایرکت په دې بیبي باندې اعتراض وکړه چې دا څنګه د خاوند سره لامبي او بیا څنګه دا خبره موږ ته رانقل کوي دا زما څه کورنۍ مسله خو نه ده دا مسله د شریعت مسله ده ابل زما مسله بیان کړه مې د شپې چې سړی اوده کېږي او خپې قبلې ته شي نو په دې کې څه ګناه نشتی ځکه چې په دې دلیل نشتی چې کله ته اوده کېږي نو خپې به قبلې ته کې نه نو هغه بیا ما ته شي پوره ملا خو نه وایي چې نیمچه غونته کې هغه ما ته راولېږله او دا جو دا څنګ مسله او دا جو د قبلې ادب او دا جو پلانې او دا جو علانې او دا ما ورته لنډه خبره وکړه مې مولانا صاحب په دې تا سره دلیل شتي چې قبلې ته به خپې کې نه کله چې اوده کېږي وایي دلیل شتي دلیل بینیشتی خو دغه ما چې دلیل بینیشتی نو ته په ما باندې څنګه داسې رد کې ته په د الله په بندګانو باندې څنګه یو مسله لازم کې چې الله پې نه ده لازم کړي پیغمبر پې نه ده لازم کړي تا سره دا اختیارات شتي ته صرف هغه مسله واضح کوه کومه چې الله او د الله پیغمبر بیان کړي ته پکې نوي ټانکې مه لګوه د ځان نه ما زما او ستا کار څه دی زموري څه ده وایي بیانول واضح کول ما بس په دقه ځي ودرېږي مو ته به بیانو خبره ده الله خبره د پیغمبر بیا به واضح کوو خبره ده الله او خبره د پیغمبر او واضح کوو به هم داسې لکه څنګه چې وضاحت کړی دی صحابه کرامو تابعینو نو مو ته د دین کې ما څه ګنجایش نشتی چې نوې مسلې په کې رادننه کړو نو کله چې هم خبره کوي نو اولې زر پیرې تلی د هغې نه بعد خبره کوي او داسې عجیبه خبره ده د قران نازره بول نور چې هغه ملګری په علماء باندې به اعتراضات کوي نو دا خبره زما ذهن نه مني ذهن نو ستا ذهن داسې شي چې نه یې مني عالم یو جور عالم یو جور هغه دا خبره نشي کولی چې زما ذهن نه مني او ته زما ذهن نه مني قرآن او حدیث مقابله کې به ذهن او عقل نه استعماله عقل به په دې باندې د پوهېدو دپاره استعماله